د پاکستان په میاوالی خار کې هغه خلک راوتلي دي چې د یو قاتل کلیوالو یعنی د هغه کس په خلاف راوتلي دي چې خپل لور یې وژلې وه. اوس دغه کسان ویل چې موږ به هغه ژوندی نه پرېږدو. نو اوس دغه هلک سره یې څه کړي دي او آیا دغه کسان رښتیا د دغه قاتل مرګ پسې راوتلي دي او که بل څه وجه ده؟ ویډیو راسره تر اخره وګورئ چې تاسو هم د ټول حقیقت او معلوماتو نه خبر شئ، او زموږ چینل پښتو پوسټ در سره هم سبسکرایب کړئ چې د دې چینل نه تاسو ته راتلونکي وخت کې په زړه پورې او معلوماتي ویډیوګانې در رسي. په پاکستان کې په میاوالی کې یوه داسې انسانیت شرمونکې واقع شوې وه چې یو ظالم پلار خپله د ورځو لور وژله. د هغه د وژلو نه پس په سوشل میډیا باندې یو طوفان جوړ شو او ډیرو خلکو په دې خبرونو کې ځکه هم دلچسپي لرله چې فکر یې کولو چې دې مجرم ته سخته سزا ورکړل شي. خو چې کله حکومت دغه کس ونیو نو تر اوسه پورې معلومه نه ده چې هغه ته به یې ریمانډ وغیره یا بله کومه داسې سزا ورکړی وي او که نه. نو د دې سورزې وشلې او خلک په انتظار و، خو تر اوسه پورې هیچا هم داسې څه خبره وانه ورېده چې دغه مجرم ته سزا ورکړل شوې ده. نو په همدې وجه باندې ویل کېږي چې زیاتره د دغه علاقو د کلو خلک راوتلي دي او ویل یې چې موږ به ده سره خپل عمل کوو خو که دا د حکومت د منګولو نه راخلاص شو. قدرمنو دوستانو، دا خبرې حقیقت هم لري او ځینې خلک وایي چې نه دا دروغ دي، خو موږ ته دا خبر په سوشل میډیا باندې یو څو ملګرو راولېږو. نو موږ غوښتل چې تاسو سره هم شریک کړو. تاسو کې که څوک د دې خبر په باره کې نور څه حقیقت معلومات لري نو ضرور موږ سره شریک کړئ، او زموږ چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي چې زموږ نوې راتلونکې ویډیوګانې هم تاسو ته په وخت در رسیږي.